لالو نو ګرانو او قدرمن د لیدونکو کتونکو روزه را روانه ده. موږ کوشش دا ده چې د خپل سلسله چې ده په روزه کې هم جاری وساتو. دا کومې سلسله چې اوس موږ ورکړې وینو د هغې په حق لباندې ډېر زیات ټلیفونونه موږ ته راغله، ډېر زیات مسیجونه هم راغله. څنګه چې ما مخکې ویلو چې ستاسو دا ټولې خبرې موږ تر نظره ساتو او برک صاحب چې کومې خبرې بیا کوي، نو کوشش زموږ دا وي چې په دغې کې ستاسو د سوالونو جوابونه تاسو ته ملو شي. ځینې ملګرو پکې د کتاب غوښتنه هم کړې ده چې څوک پکې چې نه دي خبر، نو هغوی وایي چې یاره دا کتاب به موږ ته په دې کتاب چاپ کول پکار دی. نو مخکې موږ ویلو چې په دې باندې د برک صاحب کتاب چاپ دی، او که څوک غواړي چې ما ته د ملو شي نو دغه د ټلیفون نمبر د برک صاحب هم شته او ورسره د یو فون نمبر چې دی نو دغه زما دی. بهرحال راځو خپل پروګرام پلو. برک صاحب مننه، ډېر سلامونه درته راغلي دي او ډېر پیغامات راغلي دي د لوستونکو د افغانستان نه، د نورو مغربي ملکونو نه، او زموږ په ملک کې ډېر پوهان، ډېر ښه خلک دي چې هغوی زموږ د سلسله ګوري، او ځینې تجویزونه هم راغلي دي چې په هغې موږ خبرې ترې وکړو، نو هغې نه پس دا پروګرام شروع کوو. نو بس بسم الله ووایي، زموږ چې کومه سلسله ده نو دا به په وړاندې بیا وي له خیره. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو اورېدونکو کتونکو ته ډېر ډېر سلامونه د زړه د اخلاصه چې دومره زمونږ خبرې ته غوږ دي او ستاینه هم کوي، نو د هغې لپاره ډېره ډېره مننه. مسله دا ده چې دا خو دومره ډېر لوی موضوع دی. ما مخکې هم دا خبره کړې ده چې په دې کې به مذهبیات راځي، خو د مذهب په باره کې اوس زه نه یو واضحه خبره وکړم چې دا مذهب زمونږ په دې ملک کې دوه قسمه دی. یو هغه دی چې د خولې او د وینا او د خبرو اترو دپاره او یا د ګټې وټې دپاره او یا د دغه دپاره دی، او یو هغه دی چې اصلي اسلام دی. نو اصلي اسلام چې دی نو هغه په قرآن باندې بیس دی، هغه په قرآن باندې دغه دی. نو مونږ کله یو خبره کوو نو د هغې بنیاد به په قرآن وي، په نورو کتابونو به نه وي. کومو خلکو چې زه په دې کیسې اورېدلې دي، اسرائیلیات اورېدلې دي، یا اخوا دیخوا خبرې اورېدلې دي، نو هغې دپاره به لږ نوي وي. خو د قرآن یو داسې عجیبه غونتې نظام دی چې د دې دپاره الله تعالی خپل یو معیار مقرر کړی دی. په قرآن کې په خپله الله تعالی د قرآن فهمه دپاره، د قرآن د پوهېدو دپاره یو شرط ایښی دی چې هغه شرط چې دی نو هغه ډېر سخت دی. هغه دی ولا یمسه الا المطهرین، چې کوم خلک پاک نه وي هغه دا نشي ټچ کولی، مس کولی. یمسه مطلب دا دی ګوتې ور وړلم، یا د هغې مقصد دا دی. نو یمسه مطلب دا نه دی چې لاس ور وړل، لکه څنګه چې زموږ خلک ظاهري لاسونه خپې او دس وغیرہ دې ته صفائی وایي. هغه زمانه کې چې کله دا آیات نازلېدو نو لا قرآن د کتابي شکل کې وم نه، په زړونو کې وم. یمسه مطلب دا د دې مقصد ته رسېدل، د دې مغز ته رسېدل. کاغذ یا دغه څه هغه اهم شی نه دی. کاغذ باندې خو ارث چاپ کېدی شي، خم پې چاپ کېږي، بدم پې چاپ کېږي، بلکې مونږ وینو چې په بازار کې کوم خلک د دې دکانداره کوي، خرید و فروخت کوي، په پریسونو کې چاپ کوي. څه ضروري نه چې ویلای پاک وي او هغه ګوتې ور وړي، بلکې کافران چې کوم دي نن سبا خو زما خیالي چې سعودي کوم قرآن شریف چاپ کړی هم په چین کې چاپ دی، او د دې چې کوم نن سبا ډیجیټل او ویډیو دغه کوم را دي هغه هم په چین او په هانګکانګ او په یو دی بل دی کې چاپ کېږي. نو د هغې دا مطلب دا نه دی چې ظاهري لاس ور نه شي وړی، د هغې دا مطلب دی چې د ده مغز ته رسېدل صرف هغه سړي دپاره ممکن دي چې دی پاک وي. نو پاکېدل هم جسماني نه دي. یو سړی به خو ډېر لامبي، دا کافران هم خو جوخ جوخ لامبي، بلکې زموږ نه زیات لامبي، په خو خو صابونونه هم لامبي. پاکیزګي چې کومه ده، دا د باطن ده، د روح ده، د زړه ده. نو چې روح، زړه او ذهن دا پاکیزه نه وي،
نو هغه سړی د دې مقصد ته نشي رسېدی. هسې طوطیان دي، نو طوطیان خو هم خبرې کوي، هغوی لګیا خو هغوی خو په هغې پوهېږي نه. نو هغه ویل اغېستل راغېستل لوستل وغیره دا اهم نه دي، دا خو د الله تعالی یو ډېر اهم ترین پیغام دی، په دې پوهېدل پکار دی او د هغې په مغز پوهېدل پکار دی. نو په هغې باندې ډېر خلک پوهېږي نه، نو سرسری سرسری خبرې چې کومې دي نو هغه راواخلي، یا چې تا اورېدلی وي د غیر مستند سړي نه، نو هغې باندې به دی هغه کوي. نو موږ چې کله خبره کوو نو موږ به په هغه بنیاد کوو چې د قرآن دا دعوه موږ هم نه کوو چې کله موږ ډېر عالمان او یا ډېر پاکیزه خلک یو یا دغه یو، خو تر خپله وسه پورې کوشش کوو چې اصلي مغز د قرآن روزي. او دا یو داسې سمندر دی، یو ډېر لوی سمندر دی، دومره لوی سمندر دی چې دی حد شته نه پایان شته، او په دې کې ډېرې ډېرې ملغلرې دي، جواهر دی پکې، موتی دی پکې، هر قسم لالونه دی پکې. خو راوستې هغه سړی شي چې دی لامبوزن وي، غوطه خور وي، غواس وي، نو الله به د ده د تل نه دی، غواس نه دی، دی لامبوزن او غوطه خور نه دی. نو دی په لاره او په غاړه غاړه سپی دی، نو سپی دی راټولی، یا د سمندر د پاره زګ زګ دی د پاسه په هغه دې راټولی، د هغې څه معنی نشته تر کومې چې د ده کې خو دننه ډېرې ملغلرې دي، هغه ملغلرې راویستل پکار دي. نو موږ کوشش کوو چې د قرآن د دایرې نه بهر خبره نه کړو، د وایاتو کتابونو د کتابونو خو که چېرې راغلي نو په دلو دلو کتابونه موجود دی، او په هغې کې رنګارنګ خرافات لیکلي دي. دا د مسلمانانو چې وایي چې دوه ویا فرقی دي، نو دغه دوه ویا فرقو سره کتابونه دي، د یو بل د رد کولو دپاره، د یو بل د کافر کولو دپاره دغه دي. هغه هر یو مدعي دی چې زمونږ د وینا سچ ده، رښتیا ده، خو هغه د کتابونه نومي کتاب یا د کتاب حواله، بلکه دا حواله چې کوم ده دا ټکي به زه لږ نور هم زیاتوم، دا اهم نه ده. هغه چې څه ویلې شوي دي هغې هغه په دلیل په میزان او په کسوټۍ باندې چې کله پوره نه، نو په کتابونو کې خو دا هم لیکلی شوي دي چې فلاني نور را کوچ کو په باندې تکی وریتی کې، او په کتابونو کې خو دا هم لیکلی شوي دي چې څوک لاړو په کچکولې نسکور کو شپې ور لاندې بند کا. یعنی د الله تعالی په نظام کې مداخلت، یا مړه ژوندی کو، یا قریب المرگ سړی چې کوم دی نو هغه صحت مند کو. کتابونو کې خو دا هم لیکلي دي، کیسو کتابونه دي، رنګارنګ جادوګان او د غم پکې شته، هغه کتابونه په کتابونو کې شمار نه دي. ډېرې قصې داسې مشهور دي برسب چې انبیاء د نجومیانو نه لاندې ثابت کړي دي. موسی علیه السلام تلو جوګي خور کې جونګړه جوړه کړې وه، بیا چې راتلو هغه جونګړه ورانوله. موسی علیه السلام ته پته نه وه، جوګي ته پته وه، د پیغمبر باندې چې کوم دی نو هغه حاوی کړی. پیغمبر اتارټي وي د اسمان نه رجسټرډ، هغه لر د انبیاو د خدای د طرف نه باقاعده مقرر شوي خلک، د هغې د رالیږلو یو مقصد وي، دغه څه داسې عام خلک نه چې کني دغه دی. نو دا کیسه بړ چې کوم دی ای په کیسه کې د رنګ چولو دپاره به رنګارنګ کیسې کوي، موږ به هغې پسې نه ځو، نو وایاتو پسې بړ نه ځو چې فلاني دا ووې فلاني دا ووې. نو په دې کې ماته ډېر واقعات یاد دي چې یو ځل یو سړي په جومات کې مسله کوله، وی چې حضرت عمر ور وټکولو، نو هغه خور یې دا یو مشهور وه، خور یې قرآن شریف ویلو، نو قرآن شریف یې درته پتون لاندې کړو. نو چې هغه خبره ختم کړو، ماته استاد هغه د معنی کې خدا قرآن چاپ نو چې د پتون لاندې د عثمان غنی صاحب چې د پتون لاندې کړو. دا دغه وای دا خو ما ورسره اسې وویل، ما ورته ګورو داسې چلی چې دا ډېرې نازکې خبرې دي. قرآن دې د پتون لاندې بالکولو چې هغه چاپ شوی کتابي شکل کې موجود وي، خو لا د نزول په وخت کې خو نازلېدو به خلکو یادولو پسینه کې مې دغه کولو، نو د پتون لاندې شکل
نو داسې قسم خبرې چې کوم دي دې ته موږ نګدي دغه دې د پیغمبرانو په باره کې د ادم نه راواله تر دغه پورې رنگارنګ خبرې مشهورې دي کومې خبرې او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مستنده خبره چې کله د قران خبره او زما د حدیث خبره خپلو کې ټکرو شي ان دواړه یو بل سره مخالف نه زما حدیث رد کوي او د قران خبره چې نو دا بو مستند ده او دا ځکه چې په حدیث کې دروغ هم کې دي شي خلکو د ځان هم جوړ کړي کې دي شي د دې اس ګارانټي نشته ده قران معیار ده قران تله ده قران میزان ده نو په هغه به مونږ چې کله کله داسې بعضې خلک دا وایي نو هغه دې مهرباني وکړي چې ویله مونږ څه خبره وکړو نو هغې دپاره دې مستند کتاب ګوري دا نه چې کني بس پلانی دی کې دا خو پلانی ملا دا ویلي وو نو هغه خو پېښور مولیان دی هغه خدا کار دی خو بهرحال دا مې زمینی خبره پکې په دې وکړه چې بس یو هوا یو وضاحت شو اعلان کې تاسو مخکې یو خبره کړې وه چې مونږ به د قرآن نه نوزو په دې کې به مونږ خپل کتاب چې دی نه هغه به تر نظره ساتو بهرحال راځو خپلو خبرو پلو ډېر ښه ډېر دې کې ډېرې معلوماتي خبرې شوې ځینې خبرې زما ذهن ته داسې رالې چې زما ذهن هغې کولو کو راځو هغه خپل سلسله چې دا د دې پلو راځو نن زه